تازه خبر د طالبانو یو لوړپوړي چارواکي خلیل حقانی پاکستانی رسنیو ته ویلي چې د اشرف غنی، امرالله صالح او ثروت دانش په ګډون ټولو پخوانیو چارواکو ته په اعلان کړی ده او بیرته د خپل هیواد افغانستان ته راوګرځيږي. بلخوا طالبانو ایرانی لوري ته یو پیغام لیږلی دی او زیاته کړې ده چې له دې وروسته د ایران په مختلفو ښارونو کې د افغانستان په نمایندګي ورکول کیدونکې ویزې بې اعتباره دي. ایرانی رسنۍ وايي په یاد پیغام کې راغلي هغه ایرانی وګړي چې افغانستان ته د راتګ تابع لري کولی شي په اسلام کلا بندر کې د طالبانو له لوري ویزه ترلاسه کړي او له هغه وروسته افغانستان ته داخل شي. بلخوا مجاهد وايي له هیواد څخه وتلي کسان د بیرته راوګرځي. د طالبانو د فرهنګي کمیسیون مشر او ویان ذبیح الله مجاهد نن په کابل کې وی غونډې ته ویلي چې له افغانستان څخه وتلي کسان دي بیرته هیواد ته راوګرځيږي. نوموړي زیاته کړې هغه کسان چې د ویرې له امله یې هیواد پرېښی دی کولی شي له هر ډول ویرې پرته بیرته هیواد ته راستانه شي. مجاهد ټینګار کړی دی دوی په وار هغوی ته پیغام ورکړی چې هیڅ ویره دې نه لري ځکه دوی ډاډ ورکوي چې نه یوازې د دوی له لوري ورته کوم ګواښ نه دی متوجه بلکې د امنیت مسؤلیت هم اوس د دوی په غاړه دی نو هیڅ چیرته دی نه ځي. دا هیواد دی له خپلو کورنیو او هیوادوالو سره یو ځای دی په خپل هیواد کې سوله ییز او آرام ژوند دا دوام ورکړي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پیل لیدلی وي که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.